کم څوک چې یو مسلمان بنده یو لیش زمکه لاندې کړي، یو لیش په غصب سره په زور سره په ناحقه باندې د چا غریب مسکین د چا بېوسه او د ناچاره زمکه لاندې کړي، نو دې سړي ته به الله رب العالمین 15 سزاګانې ورکوي په قیامت فورز باندې. او دا 15 واړه سزاګانې د احادیثو د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه معلومیږي. او دا 15 واړه سزاګانې ډېرې خطرناکې سزاګانې دي. اولنۍ سزا یو بدی بنده ته الله وایي، حدیث کې راځي من ظلمه قید شبری، چا چې یوه ولش ځمکه لاندې کړله د بل مسلمان، یوه ولش ډېره خو لافري ده صرف یوه ولش ځمکه لاندې کړله، نو یو حدیث کې داسې راځي چې دې بنده ته به د قیامت په ورځ باندې وویلی شي چې دا اوه ځمکې دننه سوری کړه، اوه واړه ځمکې دننه درې کې سوری وباسه. موږ او تاسو مثلا یو کوی مباسو، اوس خو اکثر ماشیني کوی دي، که یو سړی راولګي او تذکوره ورسره او هغه د ځمکه راکنی نو 50 ګزه کوی نشي ایستلی، او بیا دا اوه واړه ځمکې سوری کول دا ډېر ګران کار دی. نو الله رب العالمین به درته ووایي چې دا اوه واړه ځمکې سوری کړه، دا اولنۍ سزا شو. ده دویم چې کله دا سوری کوي، الله رب العالمین په دې حدیث کې داسې راځي په بل حدیث کې چې دی بنده ته به الله ووایي چې دا اوه واړه ځمکې د دې دا خاوره اوس په شا کړه، او دا په دې میدان د محشر کې ګرځوه، او د هغه پورې ګرځوه تر څو پورې چې د حساب کتاب نه خل فارغ شوی نه. قیامت ورځ ډېره 50,000 کاله اوږده ورځ ده، دی په دې خپلو اوبو باندې ګرځوه. او دریم الله رب العالمین به طوقه من سبع ارضین، دا اوه واړه ځمکې به ورته الله رب العالمین د امیل په شکل باندې ورواړتی دې غاړې ته، امیل به دې الله جوړ کړي او دې غاړې ته به ورواړتی. څلورم په حدیث کې داسې کلمات او داسې جمله هم راغلې ده چې څلورمه سزا به الله ته دا وکړي چې په دې ځمکې کې به الله ورمنډي ورخخ به پکې کېږي. او پنځم دا نه چې الله رب العالمین به درته غوسه، یعنی کوم بنده نه چې الله پاک ناراضه وي والله ورته غوسه، د هغه د هیڅ د خیر تمه او د هغه باندې د هیڅ د رحم تمه نشته. دی دا 15 سزاګانې به دې بنده ته میلاویږي. اول سزا ده چې ده ته به وویلی شي چې دا اوه واړه ځمکې وکنه. دویم الله به وایي د دې دا خاوره په شا کړه او د قیامت په ورځ باندې ګرځوه تر څو چې د خلق د حساب کتاب نه فارغه شوی نه. دریم د دې ځمکې نه به ورته الله پاک امیل جوړ کړي او د دې غاړې ته به ورواړتی. څلورم په دې ځمکې کې به الله ورخخ کړي. او پنځم به د دننه الله پاک الله سره به دا په داسې حالت کې مخامخ شي چې الله به د دننه ناراضي او الله به په ده باندې غوسه وي.